د جګړو او نامنیو دوام په افغانستان کې په تیرو نږدې دو میاشتو کې د جګړو او نامنیو پیښو له ډېرېدو سره په ځینو ولایتونو کې د ولسوالیو او امنیتي پوستو د سقوط ضد نقیز راپورونه زیات شوي. خو ولې لغمان هغه ولایت دی چې تیره لنډه موده پکې د دولت شاه ولسوالۍ تر څنګ د سرچینو په وینا نږدې شل پوستې سقوط شوې وې. ولسی استازی د پوستو سقوط او له نظامی قرارګاو شاتګ د بهرنی وزوکونو وتل او له افغان حکومت سره د امریکا او نورو ملاتړو هیوادونو کم نظامی همکاري یادوي. او بل د افغان امنیتی ځواکونو د نړیوالو د مادي او مانوي حمایت څخه محروم شوی دی. هغه په دې معنی چې هوایی ملاتړ په خپل وخت نه کیږي، معاشات په خپل وخت نه ورکول کیږي، د نړیوالو ځواکونو له افغانستان څخه په وتو د افغان ځواکونو روحیه بیخي کمزورې شوې. او بل د نړیوالو ملګرتیا او خواخوږي د افغان دولت سره په هغه کچه نه ده چې په خوا یې درلوده. لغمان او ننګرهار کې ډېری پوستې له مقاومت او جګړې پرته د قومي مخورو په منځګړیتوب پرېښودل شوي دي چې دا کار د ډېرو لپاره د پوښتنې او اندېښنې وړ دی. د ننګرهار د ولایتي شورا مرستیال اجمل عمر وایي په دا تېره نږدې یوه میاشت کې ننګرهار کې نږدې شل پوستې سقوط شوي. هغه په دې برخه کې ځینې چارواکي قومي مشران پړبولي. په داخل امنیتي او دفاعي ځواکونو کې داسې خلک شته چې هغوی د طالبانو سره جوړجاړی کوي او د ډار او ترس او د پیسو مقابل کوي، او داسې مشران هم په دې کلي منطقو کې شته چې هغوی علني کمپاین کوي طالبانو ته، د نظام او دولت په خلاف کمپاین کوي او په دې ښار کې ګرځي. دغه امنیتي ملي سره دوی روابط لري، دغه د دې خلکو د نظام مشهور دي. تازه د نورستان چارواکو خبر ورکړی هغه اتلس قومي مشران نیولي چې غوښتل طالبانو توان تویګل ولسوالۍ تسلیم مې کې منځګړی ته بوکړی. حکومتي چارواکي وایي د ننګرهار او لغمان تر څنګ د هیواد په مختلفو ولایتونو کې عملیات روان دي او ژر به هغه سیمې بیرته ونیسي چې حکومتي پوځیانو ترې شاتګ کړی. په ځینو سیمو کې زموږ ځواکونو پر شاتګ کړی او ځینې سیمې یې بیرته نیولې دي، چې له ډلې یې د کندوز، خان آباد او د تخار چاه اب ولسوالۍ بیرته د حکومت لاسته ورغلي. د دښمن د ځپلو لپاره عملیات اوس هم په شدت روان دي او پاتې نورې سیمې به هم یوه بلې پسې بیرته ونیول شي. که څه هم حکومت د عملیاتو د نیول شویو سیمو د بیرته نیونې خبره کوي، خو طالبان وایي هر ورځ ګڼ شمېر حکومتي پوستې ولسوالۍ نیسي او اوس هم د هیواد په بیلابیلو ولایتونو کې د دوی له لوري پر حکومتي بنسټونو بریدونه روان دي.